السلام علیکم ملګرو. جنید خان ما یو ځل مولانا مودودي صاحب نه خپل شاګردانو ته پوښتنه وکړه چې مولانا صاحب تاسو سره د الله ولی لیدلی دی که نه؟ مولانا صاحب ولوي چې اوس په دې لازم ولیدو. اوس ټرین کې زه راغم او ټرین نه چې څنګه راکوشم د الله ولی مې ولیدو. جي دا ویډیو لږه مکمل وګورئ. زموږ دپاره پکې ډېر غټ عبرت پروت دی، زموږ دپاره پکې ډېر غټ سبق پروت دی. نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکئ. مولانا صاحب ولوي چې بالکل اوس راتلم او په ټرین نه چې څنګه راکوشم د الله ولی مې ولیدو. شاګردان هم حیران شو چې څنګه په یو ټرین سټیشن باندې په یو ریلوے سټیشن باندې تا د الله ولی ولیدو. جي مولانا صاحب ولوي چې څنګه راکوشم ما سره چون کې سامانو او په دې ریلوے سټیشن کې کلیان کلی ولوي هغه ناست. جي سره کپړې چور وی خلکو سره دا بیګونه وړي او ای ول بیا خپل واس مطابق ای ول پیسې ورکړي 50 روپۍ یا 100 روپۍ وټ ایور څومره هم فیسی کنه. نو وای څنګه چې زره ټرین راکوشم نو ما نه ټول کلیان راچمبر شو. چا ویرا کزه در سره سامان وړم، چا ویرا کزه در سره بیګ وړم. وای ما چې داسې نظر واچولو یو کلیو چې هغه په جانماز باندې ولاړو مونځ کولو. نو ما وی چې بس دا څومره کسان هم څونه کلیان هم رانه راټول دي دی له زره سامان نه ورکوم او دا کم سړی چې په جانماز ولاړ دی او دا کوم کولی چې په مونځ باندې ولاړ دی د مونځ ختم کی نو دی ما سره دا سامان وړي. جي ما دا هغه انتظار وکړو په بنچ باندې کېناستم. هغه چې څنګه مونځ ختم کو نو زه ول ورغم. وای ما ولوي چې ګوره تاسو صرف د یو ټرین راتلو ته انتظار وي، ټرین دا د راغو ته په مونځ باندې ولاړ وي تا مونځ کولو. نو هغه ولوي هغه کم کولی چې په جانماز ولاړو چې کم دی وای دا مولانا مودودي صاحب چې وای دا د الله ولی دی. هغه ولوي چې الله پاک چې کم دی هغه بهترین رازق دی، الله پاک رزق ورکولو والا دی. زما په قسمت چې سدی به مال الله پاک راکړي او راته چې مال دومره انتظار وکړو د خپل سامان ته په ما باندې وړي نو دا هم د الله پاک حکم دی. الله پاک زما قسمت کې زما چې کم رزق هغه د ما په قسمت کې دی. دا وګوره ستا پیسې چې کوم دی د ما په قسمت کې وي نو ته مال الله پاک کینولې انتظار در لګو کې تا نور کلیان هم راتاو شو تا په هغې باندې خپل سامان یو نړو. جي نو اوس د دې واقعي مطلب د دې واقعي سبق دا دی که نه چې په الله پاک باندې کله مونږ بروسه ساتو نو الله پاک په هر څه زمونږ فراخه کړي چې مونږ په الله پاک باندې عقیده ساتو. اوس د دې کلي بروسه چې کوم په الله پاک باندې و د خپل مونږ کولو دوی زما رزق چې کوم زما قسمت کې چې کوم رزق ته به مال الله پاک را رسي ک ریل راځي ک ټرین زی او ک راځي د خپل مونږ کوم. جي زما چې کوم رزق ته الله پاک مال ضرور راکړي. نو دا غرنګ نیک ارادي چې کله مونږ وساتو او مونږ خپل عقیده ساتو لکه بعض خلک ای مونږ ته دکان نه بندي یا دا غي چې کوم بزنس وی لکه مونږ ټایم کې هغه مونږ کزاو کې یا ته بس قضا شي بیخي خو غي لکه مطلب خپل بزنس نه دغه کوي. نو دې ځکه ګوره الله پاک چې کوم دغه بهترین رازق ته الله پاک رزق ورکولو والا دی، الله پاک قسمتونو بدلولو والا دی. نو مونږ لم پکاره چې مونږ پوره باور په الله پاک باندې وساتو. نو په دې ویډیو کې زموږ د پاره دا ډېر غټ یو عبرت د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. تھینک یو سو مچ. والسلام.